بسم الله الرحمن الرحيم خانن بمون دي اپلائیڈ نیوٹریشن چکم فرسٹ یونٹ دی اصل کی زمون سرا خو فرسٹ یونٹ چدا غمون گزان سرا غ اپلائیڈ نیوٹریشن کم انٹروڈکشن چدا غ فرسٹ یونٹ کاؤنٹ کو دی پس دا زمون سرا فرسٹ یونٹ دی میٹرنل نیوٹریشن نو مون بڈ ڈسکس کو چ میٹرنل نیوٹریشن دا کم یونٹ دی دا میٹرنل نیوٹریشن وے چتا Maternal nutrition among the study of the antenatal and the postnatal nutrition is called maternal nutrition. Maternal nutrition, antenatal and postnatal. Antenatal nutrition satavi, a postnatal nutrition satavi. No antenatal nutrition among the during pregnancy, mother, kala baby la feed milks. دغه چې کوم دغه د هغه وخت کې چې کوم نیوټریشن دا پرووایډ کوي دا زموږ سره څه دی اینټی نیټل نیوټریشن دی اینټی نیټل مین چې کله زموږ سره سپم او اووم یو بل سره میلاو شي هغه فیټس جوړ کړي دغه فیټس ټایم چې کوم فوډز د بیبي ته میلاویږي دغې ته مونږ څه وایو دغې ته مونږ اینټی نیټل نیوټریشن وایو څه ورته وایو اینټی نیټل نیوټریشن ساده پښتو کې میټرنل نیوټریشن څه ته وایي چې کله مونږ د اینټی نیټل او د پوسټنیټل نیوټریشن سټڈی کوو دې ته مونږ میټرنل نیوټریشن وایو بیا اینټی نیټل نیوټریشن څه ته وایي اینټی نیټل نیوټریشن مونږ دې ته وایو چې کله زموږ سره سپم پلس او همدا یو بل سره میلاو شي او فیټس جوړ کړي په دغه دغه کې چې کله مطلب هغه پرېګننسي مطلب فیمیل سره په سمه نی ابډومینل وي نو دغې ته مونږ اینټی نیټل نیوټریشن وایو بیا پوسټنیټل نیوټریشن دی پوسټنیټل نیوټریشن مونږ څه ته یو چې کله مونږ سره مطلب ډیورینګ دغه لیکټیشن چې څونه ټایم دی مطلب سکس منتھس دی دغه وخت کې چې کله دا نیوټرینس دغه بیبی ته پرووایډ کیږي دغه ملکس نو دغې ته مونږ څه وایو پوسټنیټل نیوټریشن وایو اوس راځو بیسک ابجیکټیو لا دا به مونږ په دې یونټ کې څه کوو زده کوو به وی بای دا اینڈ آف دس یونٹ دا اسٹوڈنٹ ویل بی ایبل ٹو چې کله مونږ دا یونٹ وویو نو مونږ به داسې دا لاندېنی چې کوم ابجیکټیو دی بیسک زموږ سره مونږ به دا زده کړو ټیک شو نو وی آئیڈینٹیفای دا نیوٹریشن لیڈ اینڈ پریگننسی اینڈ لیکٹیشن مونږ به وپیژنو آئیڈینٹیفیکیشن به وکړو د څه نیوٹریشن لیڈ ډیورنګ پریگننسی پریگننسی زموږ سره څه دی مطلب پریگننسی زموږ سره چې کوم دغه نه میاشتې کوم ټایم دی د بیبی دغه ته مونږ څه یو دغه ته مونږ پریگننسی ویو نه میاشتې او د 40 ویکس دی زموږ سره او 280 ډیز دی 280 ډیز نو دغه ته مونږ څه پریگننسی دغه وخت کې چې کوم نیوټریشن نیډز وی دغه ته بیبی ته نو دغه مونږ څه کوو په دې کې به زده کوو ټیک شو لیکټیشن ټایم چې کله بیبی زموږ سره پیدا شي او دغه سکس منت پر چې کوم نیوټرین پرووایډ کیږي دغه لیکټیشن به دا وی بی وی آئیڈینٹیفائی دا پریگننسی ڈائٹ ہو مونږ به پری پریگننسی ڈائٹ ہو چې مطلب یو فیمیل دا هغه سره پریگننٹ نشته دغه وخت کې د کم ڈائٹس پکار دی او دا په مونږ څه کوو دا مونږ پیژنو ٹھیک شو می وی ڈسکس دا نیوٹریشن لیڈ اینڈ پریگننسی اینڈ ایڈولیسنٹ مونږ به ڈسکس کوو نیوٹریشن لیڈ پریگننسی ته کم نیوٹریشن لیڈز وی او ایڈولیسنٹ ته کم نیڈ وی ایڈولیسنٹ څه ته وایي دا مونږ مخکې ایکسپلینیشن سره روان دی یو به وایو ٹھیک شو آئیڈینٹیفائی دا نیوٹریشن ریسک فیکٹر آف پریگننسی مونږ به نیوٹریشن داسې ریسک فیکٹر ویو چې هغه مونږ سره د پریگننسی دپاره ریسک فیکٹر جوړېدای شي نو هغه به مونږ زده کوو بیا وایي ڈسکس دا کنسنٹ ڈیورنگ دا پریگننسی وائٹ گین فیڈنگ دا ٹوینس اور ڈی ایم ان پریگننسی ہاں وہی مونږ به ڈسکس کوو ڈیورنگ پریگننسی وائٹ گین وائٹ څنګه گین کیږي فیڈنگ ٹوین مطلب دو ماشومان دی هغه به هغه وخت کې به وایټ سونه گین کیږي یو پریگننٹ دی دغه وخت کې وایټ سونه گین کیږي دا مونږ زده کوو بیا آئیڈینٹیفائی دا پریویلنس آف آئرن ڈیفیشنسی انیمیا ان پاکستان وومین مونږ به دا پیژنو چې دا انیمیا کم ڈیزیز چې دا د دې دا ریشو چې دا په پاکستان کې دا سونه ده نو دا به مونږ څه کوو زده کوو به ټیک شو اوس راځو سره انټروډکشن ټو د اپلائیډ نیوٹریشن ہا اس مونږ انٹروڈکشن کو ٹو اپلائیڈ نیوٹریشن وی نیوٹریشن ایٹ دا اپٹیمل لیول از فنڈامنٹل ان دا مینٹیننس آف دا پازیٹیو ہیلتھ نیوٹریشن چې کوم دا زموږ سره اپټیمل لیول مطلب دا دی چې په نارمل مقدار کې پکار دی از فنډامنټل مین چې دا ضروری دی مینټیننس آف پازیټیو هیلت چې هغه پیسې کې خپل پازیټیو هیلت چې کوم دا هغه پی تیر کی مطلب نه ډیر زیات خوراک پکار دی او نه ډیر زیات کم پکار دی خاص په اپټیمم لیول کې چې موږ څونه اکټیویټی ایکسرسایز وغیرہ څه کوو چې هغه نه انرژي زموږ ډیلی بیسمنت پکار دی هغه نه موږ څه پکار دی نیوټریشن پکار دی نه سیوا پکار دی او نه کم پکار دی یو خاص اپټیمم لیول من پکار دی مین دیٹ چې نارمل پکار دی ٹھیک شو
بیوی میٹرنل نیوٹریشن از ویری امپورٹنٹ فار دا کورس آف آؤٹ کم آف پریگنینسی میٹرنل نیوٹریشن چې دی دا ډیر زیات اهم دی دا کورس آف آؤٹ کم آف پریگنینسی پریگنینسی د پاره چې دا نیوٹریشن ډیر زیات اهم دی دا پریگنینسی ټول ډیپینڈ په دغه نیوٹریشن باندې وی چې کله د فیمیل دغه چې کوم مدر د دغه نیوٹریشن ښه وي نو کوم بیبي پیدا شي هغه به په صحت منی څه وي برابر به وي د چې کوم مایل سټون وغیرہ څه دي هغه به دی څه کوي زر به زده کوي بیوی لیکٹیشن ریپریزنٹ آز اے اسٹیج ویئر دا ہیلتھ اینڈ نیوٹریشن اسٹیٹس آف دا انفینٹ لیکٹیشن ریپریزنٹ ا اسٹیج ویئر دا ہیلتھ اینڈ نیوٹریشن اسٹیٹس آف دا انفینٹ آر ڈیپینڈ آن دا مدر بے دا خبر کہ لیکٹیشن چی دا وی دا ریپریزنٹ کئی منگ کم اسٹیج منگ تک وی دا منگ تھا ہاغ اسٹیج خی ویئر دا ہیلتھ اینڈ نیوٹریشن اسٹیٹس آف دا انفینٹ چکم انفینٹ دی اگر ڈیپینڈ پس منی کئی پ مدر منی کئی لیکٹیشن دا لیکٹیشن چکم دی دم دا چی دا ڈیر زیات امپورٹنٹ دی دا سیکس من چکم دا دات سشی دی بیبی تا دا نیوٹریشن چکم دا پرووائڈ شی پا دی کی کم آئی جی اے آئی جی ایم وغیرہ دی اگر بس کی گی اگر با دی بیبی تا زی نو دا اگر ڈیفنس چکم سسٹم دی اگر بس کی گی خکی گی با دی سرا سکسیسفل پریگنینسی اینڈ لیکٹیشن ریکوائرڈ ایڈجسٹمنٹ اینڈ میٹرنل باڈی کمپوزیشن سکسیسفل کم پریگنینسی دا چې دا وای دی دا پارا سپور وای لیکٹیشن ریکوائر لیکٹیشن مین چې کم دغه ملک پرووائډ کول دی دغه وته ریکوائر دی سکسیسفل پریگنینسی اینڈ لیکٹیشن اور ایڈجسٹمنٹ اینڈ میٹرنل باڈی کمپوزیشن میٹابولزم دا فنکشن آف دا وائرس فیزیولوجیکل سسٹم سکسیسفل پریگنینسی چې دا وای دی ته لیکٹیشن ریکوائر لیکٹیشن مین چې دا ته ملک پکار وي څه د پاره ایڈجسٹمنٹ آف میٹرنل باڈی کمپوزیشن چې دا د باڈی کم کمپوزیشن دی هغه صحیح پراپر وشي موږ سره میٹابالزم فنکشن د دن څه کې میٹابالزم میٹابالزم څه ته وایي د سم آف کیمیکل ریئیکشن آکر ان د باڈی چې څونه کیمیکل ریئیکشن په باڈی کېږي هغه ته میٹابالزم وایي دغه فنکشن کې څه کېږي وایرس فیزیولوجیکل سسٹم وائرس مین ڈیفرینشیٹ مطلب مختلف چکم فیزیولوجیکل سسٹم دی په باڈی کې هغه کې مختلف قسم چینجز راځي وخت د تیرېدو سره نو دغه ټول ډیپینډ په څه منی وي د مادر په نیوٹریشن منی وي ټیک شو وی دوز امپروونګ د نیوٹریشن اینڈ د هیلتھ آف د گرل اینڈ د ینګر وومین اینڈ آف د مدر ڈیورنگ پریگنینسی اینڈ لیکٹیشن ویل ڈیرائیو د بینیفیٹ ان د ٹرم آف امپروونګ د هیلتھ آف دیئر چلڈرن تھرو آؤٹ دیئر لائیوز نو مونږ له پکار دي چې مونږ دا نیوټریشن چې کم ده دا څه کو امپروو کو امپروو مین چې دا ښه کو مونږ د هیلت آف ګرلز د دې سره دغه چې کم پریگننٹ ګرلز دا یا فیمیل دا د دې دا کم باډي چې کم دغه دا به سره مخ کیږي او چې کم مونږ سره پریگننسی دی مطلب پریگننٹ بیبی دا غي باډي هغه باډي چې کم دا غو مخ کیږي دې سره نو لیکټیشن هغه له پکار دی ویل ډرایو بینیفیټ ٹم امپروڈ دا ہیلتھ دیئر چلڈرن او دغه ټول ڈیپینڈ مونږ لاول کوم دا خبر وکړه چې دغه بیبی ټول ڈیپینڈ په دغه نیوٹریشن منی وی که چرته نیوٹریشن برابر وي دته د باڈی هر څه بسې دا به برابر وي دې به دا کم مایل سٹون چې کوم دی ګرځیدل و درېدل خبرې از د کول دا به څه کوي زر به از د کوي ټیک شو بیا وی پریگنینسی او پریگنینسی څه ته وایي نو پریگنینسی وی از د پیریډ آف د گریٹ فیزیولوجیکل سٹریس دا مونږ سره یو پیریډ دی پیریډ مین چې ټایم دی گریٹ فیزیولوجیکل سٹریس فار د وومن دا د وومن د پاره سره یو فیزیولوجیکل مطلب د هغې د باډی فنکشن یو سٹریس دی از دی نرچر هغه څه کوي د دې پرورش کې از گروئنګ د فیټس ان دیئر باډی او چې دغه فیټس چې کوم دی هغه د دې په باډی کې څه کې گروئنګ وکړي سم چین اکر ان د مدر باډی ویچ انفلوئنس د نیډ آف نیو نیڈس فار د نیوٹرین اینڈ دیئر یوز از وہی دغه وہی سم چینج اکر ان دا مدر باڈی مختلف قسم چینجز راځي انفلوئنس دا نیڈ دغه تا نیوٹرین دا په کار راځي چې دغه څه کې دا یوز کی د دې بیبی د پاره فیټس د گروئنگ د پاره پریگننسی چې کم ټایم دی زموږ سره هغه سونه ټایم دی 280 ڈیز دی 40 ویکس دی او 9 منتھس دی نو دې ته موږ سره پریگننسی او دغه کم ایبډامینل چې کم دغه بیبی سره پایبډامین منی دې ته موږ پریگننسی ویو نو انکریز بیزل میٹابالک ریٹ او دا بیزل میٹابالک ریٹ چې دا موږ سیوا کوو بیزل میٹابالک ریٹ بس د پاره سیوا کوو بی ایم آر چې دا موږ سره یونټ دی د سو د کیلری چې کم نیوټرین پکار دی دغه فیزیولوجیکل سټریس کنډیشن مطلب ډیورینګ پریگننسی دې ته موږ سره بی ایم آر ویو په فرسٹ ریمیسټر کې مطلب لاولنې درې میاشتې چې کم دی په دغه کې موږ سونه سیوا کوو 5% به سیوا کوو په ټوین او تھرډ ریمیسټر کې پشپاګمه میاشت نه واخلو د نهمې میاشتې پورې دغه کې به موږ سونه سیوا کوو 12% به سیوا کوو ټیک شو
چین ان دا اف باڈی فلوئڈ پر باڈی فلوئڈ کی سنگ چین رازی نو دغه وی دا مدر بلڈز والیوم انکریز مدر بلڈ والیوم چکم دغه سیوا کیږي سو از ٹو کیری دا اپروپریٹ اماؤنٹ اف دا نیوٹرین ٹو دا فیٹس اینڈ میٹابولک ویسٹ آئی وے فرام دا فیٹس دغه چکم دا مدر بلڈ والیوم دغه سیوا کیږي او ایمو خاص اماؤنٹ منی نیوٹرین دی ته ریکوائر کیږي میٹابولک ویسٹ چکم دی هغه سکی بار ته اوزی ریمو کیږي انکریز دا بلڈ والیوم ڈیکریز چکاله مونږ سره دغه ویسٹ پروڈکٹ بس کیږي دا به کمیږي بلڈ والیوم بو سرم کمیږي د کنسنٹریشن اف د ریشو پلازما پروٹین دغه چکم کنسنٹریشن دی کم ریشو دا مونږ سره د سده د پلازما پروٹین د هیموګلوبین اینڈ ادر کنسټیټیوټ دغه چکم هیموګلوبین دی پلازما پروټین وغیرہ دی کمې برازی دی وجنه هایپر ټینشن رازی چکاله میٹرنل هایپر ټینشن بیبی پریگننسی ٹائم چکاله هایپر ټینشن هغه ته مونږ سره اکلیمسی وته یو چکاله به 20 ویک دغه پریگننسی دغه وشي پاغه ټایم کې چکاله به هایپر ټینشن هغه ته پری اکلیمسی وته وي گیسٹرو انٹسٹینیل چینج او گیسٹرو انٹسٹینیل گیسٹرو دا وڈی د سسره د خپل گیسٹرو دا وډ چکاله مونږ د خپل د مونږ سره د ډایجسټیو سیستم ریلیټډ نو ډیورینګ پریگننسی با په ډایجسټیو سیستم په دې دا کې وسه چینج نزي نو الټریشن ان د جی آی فنکشن جی آی گیسٹرو انٹسٹینیل فنکشن چکاله په دغه کې چینج نزي انکلود نوزیا نوزیا مونږ سره نوزیا فیلینګ اف د وومټینګ مطلب زړه بد بد کېدل لی وومټینګ جو دغه چکم الټی کول وغیرہ سدي دغه مونږ سره سدي وومټینګ دی اینڈ کانسٹیپیشن کانسٹیپیشن مین چې د دې بس قبض وي ان د لیټر ٹرایمسٹر ابزارشن اف وټامن بی 12 اینڈ آئرن کیلشیم انکریز لاسٹ چکم تھرڈ ٹرایمسٹر دی یا لیٹر ٹرایمسٹر چکم دی سیکنڈ او تھرڈ پدغه کې د وټامن بی 12 او د کیلشیم انکریز چکم دی دغه ابزارشن بس کیږي دغه بس یوا ضرورت وي مادر فیټس ته ابزارشن بم د وټامن بی 12 سیوا کیږي او کیلشیم چکم دا بس کیږي سیوا کیږي آئرن دغه سیوا به پکاري په دغه لاس دغه کې فیټس د پاره بیا امپورټنس اف د ګډ نیوټریشن ډیورینګ پریگننسی د دې اهمیت څه دی د ګډ نیوټریشن ډیورینګ پریگننسی نو وی ګډ هیلت اف فیټس نیو بنس اپون د نیوټریشن سټیټس د مدر ډیورینګ اینڈ پریئر ټو کنسپشن ګډ هیلت د خصیت د پاره د فیټس چې کله سپم او یو بل سره میلاو شي دغه نیو بن دغه ټول ډیپینډ په څه باندې وي نیوټریشنل سټیټس باندې وي مدر ډیورینګ د پریئر کنسپشن د مخ کې نو مطلب چې کله مطلب دغه پریگننسی دغه فیټس لا جوړ شوی نه دی داغې نه مخ کې دغه نیوټریشن چې کوم دغه د ریشو کوم دغه د فیمیل برابر د نو ټول ډیپینډ په دغه منی وی چې مخ کې نو برابر یو ډیورینګ پریگننسی مو نو د بیبی کم پریگننت چې کوم دی دا به صحیح خبرې برابر به وي آی ویل نریش وومن د پریئر د کنسپشن انټر ا پریگننسی وی د نیوټرین ریزرویو ټو میټ د نیوټریشنل نیډ ټو د فیټس without affecting our whole tissue and health will nourish matlab de bas ke khab parwarish ba kai da so the woman chi prior to the conception da da conception na mak ki mean that conception chi spam aw am da yo bal sar sadi nadi melaw shwi enter pregnancy with the nutrient reserve of the meat nutritional needs of the fetus without affecting her own tissue and health د دغه وخت کې به وي د دې د فیټس چې کوم وي دا اوټ افیکټ د دې ساسر نه وي په دغه ټیشو او په دې هیلت منی وي به وي ا ویل نریشت مدر مینیمایز د کمپلیکیشن وی ویل نریش مطلب چې کله خپ پرورش کې مدر مینیمایز کې څه کمی کې کمپلیکیشن دغه ته مطلب څه پیچیدګی نه راتلی شي کمپلیکیشن مین پیچیدګی نه ډیوری پریگننسی اینڈ پری میچیور ډیلیوری مطلب ماشوم چې کوم دغه د خپل وخت نه مخکې پیدا کیږي پری میچیور ډیلیوری بکیږي پور مدر نیوٹریشن پوٹ د فیٹس ان د ریسک اف ڈیولپنگ کمپلیکیشن مطلب د مدر چکم نیوٹریشن دی هغه پراپر نه دی فیٹس چکم دا مطلب داغه بس ریسک ڈیولپمنٹ کمپلیکیشن هغه کې مختلف کمپلیکیشن کې دی شی مطلب پیچیدګانی راتلی شی کنجنینټل ډیفیکټ ان ای ون ڈیت کنجنینټل ډیفیکټ کنجنینټل مین چکم پیدایشی کم پرابلم ماشوم ته دخکیږي مطلب هغه ته د زړه کې چې کوم هغه سوره مطلب هغه به پیدا شي چې په هغه پکې وي یا د سي پیدا شي مازوره ګډ پیدا شي نو دغه ته موږ کانجنینټل ډیفیکټ وي او ایون مای بی چې وي ډیت وتم د خکې دي شي چې کله پراپر نیوټریشن او دا برابر نه یو فیمیل ته وي لو نریش مدر ریزلت ان د ډیلی اف د بیبی مایلسټون وي چې لو نریش مطلب پراپر دغه دغه نه کیږي پرورش دا نه کیږي نیوټرین وته نه میلاوي کی د مادر نه نو ډیلی د بیبی دا ماشوم چې کوم دی دی به مذوبي او ګډوډ به مایلسټون چې کوم ماشوم مطلب کال کې دند دند دغه په طولانی منیزي یا په دغه منی خپل هغه سټینګ اول وغیرہ دغه مایلسټون چې دی هغه زده کینو
په نسبت دغه چې کم ته نیوټریشن اویلیبل دی هغه بیبی چې کم دی کم دغه چې دی هغه به خی برابر به وي او دی بسې کمزوری به وي. وایي نیوټریشن نیډ ډیورنګ پریگنینسی. ډیورنګ پریگنینسی کم کم نیوټریشن څه دی ضرورت دی. نو وایي نیوټریشن نیډ انکریز د ډیولپمنټ آف میٹرنل آرګن یوټرس پریسینټا اینڈ ایمبریس ټیشو. دا نیوټرین چې کوم د ډیورنګ پریگنینسی به موږ څه کوو سیوا کوو به د څه دپاره میټرنل آرګن چې د مادر په واړه کې دنده د بیبي کم آرګن وغیرہ دی هغه ډیولپ کیږي لایک یوټرس شو موږ سره یوټرس جوړیږي دغه سپما او همدا میلو شي پلیسینټا بریس کم ټیشو چې کوم دی هغه جوړیږي د میل پروډکشن دپاره. نو دغه وخت کې د نیوټرین څه کول دي سیوا کول پکار دي. ټو بولیډ آف د باډي نیوټرین ریزرو چې موږ سره دغه باډي زموږ څه کې دا چې کوم ده ریزرو او ریزرو مین چې دا څه کې زموږ باډي چې کوم ده هغه استعمال کړي دا نیوټرین او دغه بیبي کوم باډي چې کوم ده هغه جوړه کړي. ډیورنګ د فرسټ ریمیسټر کوالیټیټیو امپروومنټ آف د نیوټرین از نیډیډ. په فرسټ ریمیسټر کې موږ څه وکړو کوالیټیټیو مطلب چې ښه کوالټی والا خوراکونه هغه په ګرلس چې کومه ده کومه فیمیل چې کومه ده هغې ته څه کو پرووایډ کړو فرسټ ریمیسټر کې ټیک شو. ډیورنګ د 12 اینڈ تھرڈ ٹریمیسٹر اباؤٹ د کوالیٹیو اینڈ کوانٹیٹیو. اوس په دویم ٹریمیسٹر کې او په دریم کې موږ هغه کوالیٹی چې کوم ده هغه هم خکو او کوانٹیٹی هغه مقدار چې کوم ده هغه هم سیوا کو خ خوراک او سیوا خوراک ولا ورکو نو نیوټرین وته پرووایډ کو. نو دا به زموږ سره هغه بیبی بسې به بخوي زموږ سره ډیر ښه. انرژي ریکوایرمنٹ ډیورنګ پریگنینسی. اوس انرژي ریکوایرمنٹ ډیورنګ پریگنینسی زموږ سره څه دی. نو ایڈیشنل انرجی از ریکوائر ڈیورنگ پریگنینسی. ڈیورنگ پریگنینسی به مونگا ته لگ انرجی چې کومه ده هغه به مونږ ته څه کو سیوا و پرووایډ کوو دا به ته پرووایډ کیږي. ایڈیشنل وای 300 کیلو کیلری از ریکوائر. 300 کیلو کیلری به مونږ څه کو ڈیورنگ پریگنینسی به دا مونږ سیوا هغه کیلری چې کوم دغه دی هغه به څه کو پرووایډ کوو به انرجی به ریکوائر زموږ باندې. سیڈینٹری ورکر هغه خلک دي چې هغه څه کار نه کوي. نو نارمل دیو لسونه انرژي ریکوایرمنٹ دی 1875 داولا پکار دی. نو پلس دی سره مونږ سکو 300 بسر 8 کو نو دا 2175 کیلو کیلری انرژي به پکاري. چالا سیڈنٹری ورکر. لا سیڈنٹری ورکر مطلب هغه خلک چې هغه سکار نه کوي په زمینی پراته دي. نو دیو ته سونه انرژي کیلو کیلری پکار دا. نو 2175 کیلو کیلری پکار دا. موډریټ ورکر هغه خلک چې هغه لږ ډیر کار کوي. نو دیوله ډیورنګ پریگنینسی نارمل 80 ولا سونه پکار دا 2225. نو دی سره پلس 300 مونږ 8 کو نو دیوله سونه پکار دا 2525 ټوله انرژي. دا چاله موډریټ ورکر چې هغه لږ ډیر کار کوي هغه د پاره دونه ریکوایرمنٹ دی. هیوی ورکر چې کوم فیمیل مطلب ډیر زیات کار کوي نو هغه لسونه پکار ده. نو 2925 ولا پکار ده. نو چې 300 به سره مونږ څه کوو ایډ کوو به ډیورنګ پریگنینسی. نو دا 3225 دا څه د پکار ده هیوی ورکر له چې ډیر کار کوي ټیک شو. اوس نیوټریشن ډیمانډ زموږ سره څه څه دي. نو انرژي نیډ مادر نیډ مور کیلو کیلری فار ټو ریزن. وې مادر ته چې کوم دا زیات ضرورت دی د مونږ سره د 100 کیلو کیلې د دوو وجو نه ټو سپلای د انکریز د فیول. وای چې مونږ سره دا فیول څه شي سیوا شي د دې ډیماند بای د انکریز بی ام آر. چې کله په باړې کې زمونږ سره بی ام آر سیوا شي بی ام آر مین فیول مین دلته کې مطلب مونږ سره دا دی چې څنګه زمونږ سره د یو ګاډي لپاره پېټرول پکاري هغه په پېټرول منی چلیږي خپل کار مطلب یو مشینری دا غل پیټرول وغیرہ په کار دی هغه منی هغه خپل کار کوي. نو چرته پیټرول وغیرہ فیول لاس اویلیبل نه نو هغه خپل کار نشي کولای. نو دغه شانی ډیورنګ بی ام آر موږ سره څه دی بیزل میټابالیک ریټ دی. دا موږ سره څه کوي میټابالیزم سیوا کوي ټمپریچر پروډکشن کوي مختلف قسمه فنکشن دی دی ټیک شو. نو دا ولسه دی په کار دی ټو سپایر د پروټین فار د نیولی ایډیټ ټیشو. سپایر پروټین چې کوم دی هغه بوله پکاري نیو ټیشو ایډ کیږي نیو ټیشو په باډه کې جوړیږي مختلف قسمه. نو دغه ټیشو د پاره موږ سره څه پکار دی انرژي نیډ دی انرژي ضرورت دی ټیک شو. بیا پروټین ریکوایرمنٹ ډیورنګ پریگنینسی. ډیورنګ پریگنینسی موږ سره د پروټین ضرورت سونه دی. نو پروټین از پرایمری نیډ ٹو ډیورنګ پروټین چې دا زموږ سره څه دی یو پرایمری ضرورت دی. پریگنینسی ایڈیشنل 15 ګرام پروټین از ریکوایرډ. پریگنینسی پر ڈے زمون سرا مین ڈیٹ چی او فیمیل زمون سرا پریگننٹ او پدغه وخت کی پر ڈے سونه پروٹین فکار دی 15 گرام از ریکوائرڈ.
دب پی 15 گرام پروٹین پکار دی سد پارا پکار دی انلارجمنٹ آف میٹرنل ٹیشو دا میٹرنل چکم مدر باڈی ٹیشو دی اگر سکی انلارجمنٹ کی گی او دی انلارجمنٹ پارا سا پکار دی پروٹین پکار دی گروت آف پلیسنٹا پلیسنٹ گروت کی گی دا گروت لسا پکار دی پروٹین پکار دی او پر ڈے سونا پکار دی نو داری شو زانتا دا ایم سی کیوز پتاور یاد ساتے چی 15 گرام پروٹین پکار وی سد پارا دغه چکم ډیورینګ پرگنینسی سو پکار وی 15 گرام د دغه پلیسنٹا گروت د پارا میٹرنل ٹیشو ان الارجمنٹ د پارا گروت اف فیٹس چې فیٹس پل گروتو کې غسپم او هم چکم میلو شی دی مین دیټ چې هغه بیبی سه شي جوړ شي او انکریز د میټا میٹرنل بلډ والیوم او دغه میٹرنل مطلب مدر چکم بلډ والیوم دغه سه شي سیوا شي او فارمیشن اف امنیاتیک فلوئید او دغه امنیاتیک فلوئید چکم دغه سه شي جوړ شي امنیاتیک فلوئید هغه فلوئید دی چې کوم مونږ سره د پلیسنٹا ډیورینګ پلیسنٹا موجود وي او دغه چې کوم پرگننسی کوم پروټیکشن کې هغه ته مونږ امنیاتیک فلوئید ویو پریپریشن آف د لیبر اینڈ لیکٹیشن او دا څو کې زمونږ سره لیبر اینڈ لیکٹیشن د دغه پروټین چې کوم دی دا مونږ سره هغه لیبر کوم کنټریکشن دی یوټرس وغیرہ دغه دغه کولو او بیا د دې رول چې کوم دی لیکٹیشن کوم دی لیکٹیشن مین چې ملک پروډکشن هم کوي کیلشیم ریکوائرمنٹ ڈیورنگ پریگننسی اوس کیلشیم چې دا ډیورنگ پریگننسی سونه پکار دی نو کیلشیم چې کوم دا سکه زمونږ فیټل چې کوم بون وغیرہ دی ابون چې دا غسنه جوړ دی کیلشیم نه د ټیټ ډیولپمنٹ کول د سوکې دا کیلشیم کینو دی لسه پکار دی کیلشیم پکار دی اینڈ گراوت وای ډیر کریز د ریسک اف لو برث ویټ اینڈ میٹرنل ہائپر ٹینشن وای چې کله زمونږ سره د لو برث ویټ مطلب ماشوم د خپل اغه وزن د کم می د دې د وجن لو برث ویټ او ریسک نوري خطرې مونږ سره میټرنل ہائپر ٹینشن میټرنل ہائپر ٹینشن مونږ سره هغه دی چې پری اکلیمسی یا پری اکلیمسی څه ته وای چې کله میټرنل ہائپر ٹینشن مطلب چې بیبی یو فیمیل سره پسمنی ابډومن ونی او دغه وخت کې چې کله د دې ہائپر ٹینشن دغه ته مونږ سره پری اکلیمسی وته یو هیلپ ان د مسل کنټریکشن او دا او کیلشیم چې کوم دی دا بل څه کار کوي هیلپ ان د مسل کنټریکشن کې کار کوي ټیک شو او هیلپ ان د بلډ کلاټنګ او بلډ کلاټنګ کې چې کوم دغه هیلپ پاره کې هیلپ کوي دغه پریوینټ کې زموږ سره آر ڈی اے وی رولر اف ډیلی الاونسز مطلب ډیلی بیس منی موږ سره ډیورینګ پریگننسی سونه کیلشیم پکار دی 1 ګرام پر ڈے پکار دی زموږ سره ډیلی کې او پروټین سونه پکارو 15 ګرام دا ویډیو کان ایم سی کیوز په تور ځان ته څه یاد ساتل واس آئرن ڈیورنگ پریگننسی آئرن چکم دا ڈیورنگ پریگننسی سونا پکار دیا فیٹل گروتھ مطلب چې دا فیٹس مونږ سره څه کوي گروتھ کوي سوک کوي آئرن کوي انکریز دا آر بی سی پروڈکشن ان مدر مونږ سوک وای دا کم آر بی سی دا څه کوي دا آئرن چکم دا آر بی سی پروڈکشن کوي مونږ ویلو چې هیموګلوبین یا دا هیموګلوبین دا په اناټومي کې مونږ ډیسکس کړیو چې آئرن د دې پروډکشن د سنه کېږي دا آر بی سی چکم ډیسټرکشن وشي هغه نه دا آئرن پاتې کېږي او آئرن بیا دوباره څه جوړی آر بی سی جوړی نو وای دغه څه کوي آر بی سی پروډکشن کې چې کله آئرن مونږ سی واخلو په نیوټرین ډی کې بولډنګ آئرن سٹور ان فیټل لیور او دا مونږ سره په کوم ځای کې سٹور کیږي په فیټس کې او په لیور کې ټیک شو او ډیلی بیس منی مونږ سره پر ډے ډیورینګ پرگننسی سونه آئرن پکار دی 3 ګرام پر ډے پکار دی فولیک ایسیډ فولیک ایسیډ وای فولیک ایسیډ او 400 ایم سی جی وای دا مونږ سره پر ډے چې کوم دی دا مونږ سره سو پکار دی 400 ایم سی جی نیډیډ فار میٹرنل بلډ فارمیشن ادا فولیک ایسیډ څه کوي میٹرنل بلډ فارمیشن مدر کې دنده څه کوي بلډ فارمیشن کوي پریوینټ د فیټل نیورل ټیوب ډیفیکټ ان امپروو د برث ویټ او وای پریوینټ کوي مونږ سره د فیټس نیورل ټیوب چې کوم دی مطلب کوم پلیسنٹ چې کوم هغه پیپ فوډ درغلی دغه دغه کوي پریگننٹ وومن چې کوم دا غله فولیک ایسیڈ سونا پکار دی 600 ایم سی جی پکار دی ڈیلی اور بریس فیڈنگ مین دیٹ چکل لیکٹیشن اگر سکس منتھ چکم اگر بیبی تا ملک پرووائڈ کی فیڈنگس نو دقی کے وقت کی منگ سرا فولیک ایسیڈ سونا پکار دی 500 ایم سی جی ٹھیک شو وس وی ادر کنسنٹریشن ڈیورنگ پریگننسی نور کنسنٹریشن منگا سور کولے شو ڈیورنگ پریگننسی اوائڈ کیفین وای کیفین چې کوم دی دا مونږ سکو اوایډ اوایډ مین چې دا کیفین مونږ سکو منع کو دا سکه ایډ کراس وای ایډ کراس از د پلیسنٹا اینڈ انټر د فیټل بلډ سرکولیشن انکریز د ریسک اف پری میچور ډیلیوري
اوس به مونږ ډیورینګ پرېګنینسی یو فیمیل ده هغې ته به مونږ څه به منی کوو د کیفین چې کوم دي دا به منع کوو ولې دا پلیسینټا زمونږ سر کراس کوي فیټل ګروپ بلډ سرکولیشن کوي او پری میچیور ډیلیوري مطلب چې هغه ماشوم چې کوم دی که چېرته دا کیفین دقی دا کیفین مین دغه په چای وغیره په دې کې دا صحیح سیوا وي نو دا بیا څه پری میچیور ډیلیوري کیږي مطلب هغه ماشوم چې کوم د خپل وخت نه مخکې پیدا کیږي اوایډ سموکینګ چې کوم ده د دې نه به مونږ منع کوو از اټ ریزلټ ان د پلیسینټا ابنارملیټی او دا مونږ سره د پلیسینټا چې کوم ده ابنارملیټی راولي لو برت ویټ مطلب هغه کوم ماشوم دا چې پیدا کیږي دغه به ویټ کمی که چېرته دا فیمیل څه کوي سموکینګ دا کوي بس وی او بدلته کې په سوات وغیرہ په دې ایریا کې دا سموکینګ چې دا زیات تر فیمیل نه کوي خو په کته چې کوم کراچۍ د ښارونو دغه ته لاړ شي نو هلته کې دا سموکینګ دغه سوي سیواوي نو دغه سموکینګ نه به یې مونږ څه کوو منع کوو به ولې به منع کوو چې کوم هغه بیبي کوم دی هغه لو برت ویټ سره پیدا نه شي اوایډ الکوهل چې کوم دی هغه منع کوو از اټ کاز د لو برت ویټ او دا هم څه کوي لو برت ویټ دغه کوي گروتھ ریٹارڈیشن کی اور میٹرنل مینٹل ریٹارڈیشن مطلب اگر وہ مینٹلی ڈسٹرب ہے اور گروتھ چکم داغا بھائی بے پراپر نہ کی کہ چرتا الکوہل دا فیمیل یوز کے اسموکنگ کیفین وغیرہ داغا بتی منگا سکو ایوائڈ کو بعد بے امپورٹنٹ آف نیوٹریشن ڈیورنگ لیکٹیشن وس دا نیوٹریشن سا اہمیت دے ڈیورنگ لیکٹیشن وی مدر نیڈ ایکسٹرا نیوٹریشن ٹو دا بیبی نیوٹریشن نیڈ مین چې کله دغه مونږ سره بیبی دا پیدا شو نو د دغې نه وروستو به نیوټریشن چې کوم ده هغه اکسټرا نیوټریشن بلوم په کاري د دې مخکې نیوټریشن له خو او سیوا ډېر ولې وای ان ایډیکویټ میټرنل نیوټریشن افیکټ د نارمل اپ ګروتو نو دغه ان ایډیکویټ نیوټریشن چې کله فیمیل ته اویلیبل وي نو دغه نارمل ګروتھ چې کوم ده د بیبی هغه افیکټ کوي الټیمیټلی مدر هر سیلف او دغه مدر چې کوم ده دا په خپل هم دې سره څه کې افیکټ کیږي ډیورینګ لیکټیشن ڈیورنگ لیکٹیشن مونږ سره پروٹین ریکوائرمنٹ سونه دی اسی مونږ ویلو چې ڈیورنگ پریگننسی ٹائم کې مونږ سره کې د پروٹین ریکوائرمنٹ 15 گرامو دلته وسونه دی نو پروٹین نیڈ انکریز ان لیکٹیشن ٹائم کې به مونږ سره کو سیوا کو وسونه از د مدر ملک کنٹین 1.15 گرام اف پروٹین 100 پر ایم ایل نو هلته کې مونږ سره 15 ګرام پکارو نو دلته کې به سره مونږ 1 سیوا کوو په دې دغه کې لیکټیشن دغه کې به مونږ څه کوو 16.15 ګرام به مونږ پروټین پرووایډ کوو هغې ته او بیا وایي ډیورینګ فسٹ 6 منتھ آف لیکټیشن فسٹ 6 منتھ چې کوم لیکټیشن دی په دغه کې به سو دغه کوو پروټین به سونه دغه ریکوایرمنټ 75 ګرام پر ڈے از ریکوایر په دغه 6 منتھ ډیورینګ دغه کې به د دې د ریشو چې کوم د ډیورینګ لیکټیشن به څه کېږي سیوا کېږي به بے ڈیورنگ 12 منتھ لیکٹیشن از 65 گرام از ریکوائر بے بدون سکے گی ریکوائرمنٹ و طویل سو پروٹین ہاؤس کیلشیم دے نو ایڈیشنل کیلشیم از ریکوائر فار بریس ملک دا پارا چکم دا ایڈیشنل کیلشیم بس ریکوائرمنٹ وی سیکریشن 30-40 گرام از سیکریٹڈ پر ڈے نو پر ڈے سونا کیلشیم پکار دی 30 نوالا 40 ایم جی پوری بے اور آئرن دے آئرن سونا ریکوائرمنٹ دے ڈیورنگ لیکٹیشن اور ڈیورنگ پریگننسی دا ویڈیو گانی چی کمی دی دا ایم سی کیوز دا پارا زان تا یاد ساتے کدے شی کیمیو سا پتہ نہ لگی اگو دسی ایزی اکثر تی دا دا غراخ لی کم دا ویڈیو گانی چی کم دی نو آئرن چی کم دے ڈیورنگ پریگننسی سونا ریکوائرمنٹ تو اوز ڈیورنگ لیکٹیشن سونا دے نو ڈیورنگ پریگننسی چی کم دے ڈیلی بیسس منی پر ڈے 3 گرام چی کم آئرن و اگا پکارو وز ڈیورنگ دا لیکٹیشن سونا آئرن پکار دی نو 30 ایم جی پر ڈے چې دا پکار دی ٹو میک دا آئرن سیکریٹڈ ملک دا دغه آئرن چې دوی دا موږ سره څه کوي سیکریشن کوي دا ملک وای 1 ایم جی آف آئرن از لاس ڈیورنگ مینسچرل پیریڈ چې کله مینسیز دغه کیږي په دغه ٹائم کې 1 ملی گرام آئرن څه کیږي لاس کیږي د فیمیل نه ٹھیک شو ڈیورنگ لیکٹیشن وٹامن اے اور وٹامن اے مونگ سرا ڈیورنگ لیکٹیشن سونا پکار دے 950 ایم سی جی 950 ایم سی جی پکار دے پر ڈے بریس میل کی از ریچ ان وٹامن اے اور بریس میل کی مونگ سرا سے سیوا بھی وٹامن اے چی داغا سیوا بھی اباؤٹ دا 350 ایم سی جی پر ڈے آف وٹامن اے سیکریٹڈ ان مدر میلکو پر ڈے سونا وٹامن اے سیکریشن کی پر بریس فٹ داغا کی 350 دم دا ایم سی کیوز بطور دا ویڈیو زن تے یاد ساتھ وس ڈائٹ پلین دے وس مونږ سره په دې کې فوډ یو ورکړی دی دا پریگننسی ٹائم کې سونه پکار دی او لیکٹیشن دغه کې سونه پکار دی
was milk or curd, cheese, ice cream, the skim and butter milks. The during pregnancy the 3 nawala 4 cups per day needs day. Or during lactation the 4 nawala 5 cups per day. Matlab yo cups is a curd is a curd during lactation. Was made shoe lean made fish shoe poultry the chargana or waha the pakir as is among sara no da 2 solving that is a unit day no da paradesi pakar we among sara during the hache or 2 over half matlab dwanim da pakar we during lactation dua or dwanim ek chidaga suna pakar we during pregnancy 1 nawala 2 pori re or during lactation da 1 to 2 pakar we vegetable dark green or deep yellow da suna pakar we 1 serving او دلته کې ډیورینګ لیکټیشن 1 ټو 2 سروې په کار وی وټامن سی ریچ فوډ دا وټامن سی دغه سونه په کار وی 1 ګډ سورس او 1 فیر سورس اف 2 ګډ سورس او 1 ګډ سورس اند 1 فیر سورس اند 2 ګډ سورس دغه چې ډیورینګ پریګننسی او ډیورینګ لیکټیشن وټامن سی چې دا د یو شان نیډز وی اذر ویجیټیبل فروټ جوس وغیرہ دا ډیورینګ پریګننسی سونه وی 4 ټو 6 سروې او ډیورینګ لیکټیشن هم 4 ټو 6 سروې یو شان نیډز دی ابے بریڈ اینڈ سیریل بریڈ چکم دغه روټی وغیرہ دا شو سیریل چکم دانه دار سره دغه شو چاول وغیرہ دا پکې راځي غنم شو نو دغه 10 سروینګ ډیورینګ پریګننسی په کار وی ډیورینګ لیکټیشن هم سره په کار وی 10 سروینګ بیا موږ سره بټر آر فورټیفاید مارګرینز نو دا موډریټ اماونت باندې په کار وی ډیورینګ پریګننسی او لیکټیشن هم ډیورینګ موډریټ اماونت باندې په کار وی was nutrient requirement no nutrient requirement mung sara soon of the nutrient we nutrient the non pregnant increase was mung sara nutrient soon as kam nutrient pakar di non pregnant chidi agota suna pakar di pregnant chikam female di agota suna pakar di aw the non pregnant sara bo be chikala pregnant sara we mung suna sewa ko no energy calorie no chi asi mung ta energy pakar da non pregnant chikam female da gadi agota suna pakar da agota 2100 kilo calorie pakar da per day the nutrient requirement chi ka char ta agui pregnant wi no da da 2100 sara ba mung sa ko 300 extra bo sara ko no suba pakar wi da 2400 kilo calorie energy pa pakar wi per day protein ba suna pakar wi اور ڈیو نان پریگننٹ دا پارا با 44 پکار وی او چکالا منگ سرا پریگننٹ وی نو 44 سرا با منگ سونا پروٹین ایٹ کو 30 چکالا و سرا 30 ایٹ کو دا با سونا شی 74 گرام پر ڈے با ریکوائرمنٹی دا سب پروٹین ڈیورنگ پریگننسی نان پریگننٹ چکم دی آگے دا پارا ریٹانول سونا پکار دی 800 او چکالا پریگننٹی نو دی سرا با منگ ایکسٹرا سو ایٹ کو 200 دا بس شی 1000 بشی विटामिन डी सोना पकार दी 7.5 माइक्रोग्राम्स दी सर मुंग सोना एट को 5 बो सर एट को जिकल सर मुंग 5 एट को दी 12.5 राजी नु दगा शानी द वेले गानी दी दा सके रठा बकई और सब जल्ल बोल फार्मूला जोड़ कर दी ने यो या दो एमसीक्यू से की लाजिम राजी न्यूट्रिशन रिस्क फैक्टर इन प्रेगनेंसी वस न्यूट्रिशन रिस्क फैक्टर इन प्रेगनेंसी की सके देशी وہی ریسک فیکٹر پریزنٹڈ ایٹ آنسیٹ آف پریگننسی وس دا آنسیٹ مطلب رات پریگننسی تھا سس خطری رات لے شی ایج 15 ایئر اور ینگر 15 ایئر چکم ینگر دغه دی او فیمیل دغه و اد کړي مطلب اغه ته د بیبی مختلف قسمه پرابلم رات لے شی 15 ایئر اور اولڈ 35 ایئر اور اولڈر چکم د 35 نه سیوا دغه ته مختلف قسمه مسلې رات لے شی په ایج منی دغه کوي بیا فریکوئنٹ پریگننسی 3 اور مور ڈیورنگ 2 ایئر پیریڈ یا داغه یا پیریډ چې کوم ټایم دی هغه برابر نه نو به مختلف قسمه پرابلم راتلی شي پور ابسټریک هیستری اف د پور فیټل پرفارمنس یا هیستری چې کوم داغه د ابسټریکل زړه هیستری چې کوم داغه برابر نه ورکا پور فیټل پرفارمنس فیټس چې کوم داغه پرفارمنس دی برابر نه پور ټی مطلب غربت وغیرہ دی نو دغه وخت کې پریګننسی مختلف قسمه د غراتلی شي بیزاری اف فیډس فوډ هیبټ نو دغه مختلف قسمه فوډ چې کوم هیبټس دی مطلب داغو هغه فوډ چې کوم داغه برابر نه دی نو دا مختلف قسمه راتلی شي یا ایبیوز اف نیکوټین الکوهل ډرګز نیکوټین چې کوم دی دا یوز کو په سیګریټو وغیرہ لوکل دغه کې الکوهل د دې یوزز کې ډرګز نو دغه به مختلف قسمه پرابلم دا دخ کړی شي به تیراپیټیک ډایټ ریکوایر فار د کرونیک ډیزاردر تیراپیټیک مطلب ټریټمنټ چې کوم ډایټس دی هغه ریکوایرمنټ برابر نه کوي کرونیک ډیزاردر مطلب یو لارج ٹائم مطلب ڈیر ٹائم ہوتا ہے پرابلم دے وائٹ لیس دن 85% وزن چکم دے اگر 85% کم دے اسٹینڈرڈ وائٹ آر مور دن 125% آف اسٹینڈرڈ وائٹ
120% چې کوم دی هغه موږ سره څه دی سټینډر ویټ دغه په کار دی. ریسک فیکٹر اکرین ڈیورنگ پریگنینسی. نور ریسک فیکٹر څه کېدی شي ډیورنگ پریگنینسی؟ لو هیموګلوبین. هیموګلوبین لیول چې کوم دغه کمیدی شي نو څونه کمیدی شي؟ هیموګلوبین لیس دین 12 گرام. نو هیموګلوبین نارمل لیول چې دی هغه زموږ سره څونه دی؟ د 12 او 16 پورې دی. د دې نه دا کمیدی شي. هیموټوکریټ لیس دین 35%. او دا په کې څه کېدی شي؟ هیموټوکریټ چې کوم دی دا 35.0% نه کمیدی شي. اینی ریکویرڈ وائٹ گین مطلب اگر ویٹ چکم دے پر ڈے یا ڈیلی بیس منی پراپر سکی نہ گین کی گی. اینی وائٹ لاس مطلب اگر وائٹ چکم دے اگر سکی لاس کی گی تھی. وائٹ گین آف لیس دین 1 کلو گرام پر منتھ آفٹر دا فسٹ ٹریمیسٹر. وائٹ چکم دے اگر گین کی گی وہی کم گین کی گی دسن دا 1.5 کلو نہ پر منتھ آفٹر دا فسٹ سیمیسٹر فسٹ ٹریمیسٹر. نو فسٹ ٹریمیسٹر چکم دے پدی کسی کی گی 1.5 کلو نہ سیو دغا چکم دے اگر کم ویٹ گین کی گی. کسی سے ویٹ گین گریٹر دین 1 کے جی پر ویک آفٹر دا فسٹ ٹریمیسٹر. دا فسٹ ٹریمیسٹر نہ روس تو پر ویک چی دے یا ڈیر زیاد سیوا دغا گین کی گی. نو دا بے اگر ڈیورنگ فیمیل دا پارا پرابلم کریٹ کی دے شی یا ڈیر زیاد گین کی گی یا ڈیر کم. نو دا پارا دا یو خاص اماؤنٹ پکا دے شی باقی ویٹ سے گین شی اور لاس. ریسک فیکٹر فار پریگننٹ ٹین. ٹین چکم مطلب د 10 والا 16 د ایئر پر دغه چکم گرلز دی مطلب هغه چکم میرج وکی نو دیو ته سب پرابلم کی دغه کی دی شی وی میٹرنل ایج اسپیشلی 16 ایئر اور مطلب دغه 16 ایئر پریگننسی لیس دین 2 ایئر آفٹر آنسیٹ آف میرج. نو دغه مینسیز کم دغه چی دی هغه 2 ایئر نه روستو دی ته سکی راځي. پور نیوٹریشن. پور نیوٹریشن ہوتا اویلیبلی. لو پریگننسی وائٹو دغه پریگننسی کم ویٹ چکم دغه پراپر نه گین کی. پور ویٹ گین ویٹ چکم دغه پوم کم دا گین کی. انفیکشن آف سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز اور نور مختلف قسمہ انفیکشن وته کی گی. سیکس چکم ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز وته هغه نور وته ٹرانسمیٹ کی گی. پری ایگزسٹنگ انیمیا. انیمیا وته راځي. سبسٹانس ابیوزنگ اور دا سبسٹان بس کی دا ابیوز کی. اسموکنگ شو. ڈرنکنگ ڈرگ شو. پورٹی د وجہ کم دا لیک آف سوشل سپورٹڈ ایجوکیشن غربت د وجہ دیو ته سکی دی شی سوشل چکم سپورٹ دی هغه بنئی اویلیبل. ایجوکیشن بنئی. ریپیٹ پریگننسی او دغه چکم دغه دی پریگننسی کم دی هغه ریپیٹ دغه کی مین دیٹ چی 1 ایئر بعد هر ایئر بعد سکی پریگننسی او دغه به مختلف قسمت سکی پرابلم کریئیٹ کی. لیک آف اسس ٹو ایج اپروپریٹ دا پیرنٹل کیئر او دغه مونږ سره لیک آف اسس دا ایج اپروپریٹ پیرنٹل کیئر او دیو ته سکی پراپر کیئر دغه سکی نه میلاوی. ہاں کنسرن ڈیورنگ پریگننسی. پریگننسی و ڈیورنگ پریگننسی وس راضی نوزیا اینڈ وامٹنگ. نوزیا فیلنگ آف وامٹنگ تمنگ سے نوزیا ہوتا ہے اینڈ وامٹنگ دا وہ پی دکھے گی. سو بے وسو اسٹریٹجی فار مینیجنگ مارننگ سکنس ادی دا پر امنگ سے مینیجنگ سکو مارننگ اینڈ سکنس بس سار کی سو کے دل دغا نہ جوڑا کے دل وہ ایٹ دا اسمال اماؤنٹ دی وس کے اسمال اماؤنٹ کی خوراک کئی. لو فیٹ مائلس اینڈ سنیکس اور دیو بس کے سنیکس مطلب دغا پدی بریکنگ مطلب د سحر او د دې ماسپخین په ټایم کې چې کوم لګونی خوراک کول دي ته موږ سوي سنیک وته یا پدی مازیګر ټایم کې چې کوم لګ خوراک یو کسو کې دي ته موږ سنیک ویو. وای ډیرینګ فلوئید بیتوین د مایل اینڈ وایډ کیفین دغه فلوئید او دغه موږ سکو بیتوین د مایل په دغه روټی چې کله دا ناشته یا سکی دغه کیفین دا وته موږ سکو منع کوو. لیپیډ سپایسی اینڈ های هیټ فوټو های فیټ فوډ دیو ته مونږ سکو یو لیمیټ سپایسی های فیټ فوډ بوته سکو اویلیبل کو. اوائډ د لاینګ ډاون آفټر د ایټینګ آف ډرینکینګ چې کله مونږه دیو به منع کوو چې تاسو بیا مونږ د هغې نه روستو سکی چې کله فوډ دغه کوئ نو هغې نه مخکې لږ مومنټ سکوئ. دا به مونږ منع کوو چې تاسو خوراک وکړئ بیا وخیجئ بشترې ته. نو دا به مونږ سکو منع کوو. به ټیک ا والک آفټر د مایل او دیو ته مونږ سکو چې کله تاسو مایل سه ناشته وغیرہ سه وکړئ نو هغې نه روستو لږ ګرځئ. ویئر دا لوز فٹنگ کلاتس اور تاسو سے کوئی ہوئی لوز دا فٹنگ کلاتس چکم دی دا سکے پری دائی. کانسٹیپیشن انکریز دا خواہ بے وہ بل سرازی کانسٹیپیشن برازی ہوئی. انکریز دا فلوئڈ اینڈ فائبر انٹیک ٹو ریڈیوس کانسٹیپیشن چکم دا فلوئڈ وغیرہ دا دیو سیوا کوی فائبر انٹیک سیوا کوی. نو دی سر بس کی گی دا کانسٹیپیشن چکم دا غب کمی گی. پیکا از ڈس آرڈر دا کازز آف کریونگ فار دا آئٹم دیٹ کنٹین نیوٹریشن ویلیو. پیکا منگ سر سدے دا یو ڈس آرڈر دا کریونگ آف آئٹم کنٹین نیوٹریشن ویلیو. پتا کہ منگ سر دا
د نیوټریشن چې کومه دغه خاص سویل یو نه پریګننت وومن وذ د پیک ام آی وانټ ټو ایټ کلای سیګریټ ایشز سٹارچ امانګ د سټین سبسټانسز او په دې کې څه دغه دغه کلای چې کوم دی سیګریټ شو سیګریټ ایشز شو سٹار شو دا څه کې یوز کوي دغه سبسټانس چې کوم دی پیک When the woman has picked during pregnancy, it might indicate a lack of specific vitamin. Padave ki mung sarase ki during pick chicken pregnancy da gade indicate of lack of specific vitamin or mineral khas vitamin aw da mung sarase nahi available. Food urge during pregnancy many women experience aversion to the particular food mean that they never want to eat them. Aw during pregnancy chicken da many women experience aversion a particular us khas food ke mean they never want to eat them. څه خاص خوراکونه او دا به څه کې پاتې کوي فوډ کراوینګ د سډن خا فوډ کراوینګ څه ته وایي د سډن اریسیټیبل اینڈ انټینس ارګ اف ایټ سمثینګ د سپیسیفک از ریفر ټو ایز د فوډ کراوینګ هغه ته موږ څه کوو سپیسیفک فوډ وغیرہ څه ته پرووایډ کوو دغه ته موږ څه یو ډیورینګ پرېګننسی یا سډن څه دغه پکې راشي نو دې ته موږ څه فوډ کراوینګ وایي کامن کراوینګ ډیورینګ پرېګننسی عام دغه سره راځي هغه څه کوي کراوینګ مین دغه سر کولې لګړي انکلوډ چاکلیٹ و اسپائسی فوڈ دا دیکھ کے فروٹ و ماشز پوٹیٹو وغیرہ دا زمان سر سر دے فوڈ کرائیونگ دے دغا ہوتا چاکلیٹ اسپائسی فوڈ او دا کم دغا چیزی دا سموسی وغیرہ دا پا دغا اسپائسی فوڈ وغیرہ دا کی رازی فروٹ شو ماش پوٹیٹ ماش پوٹیٹوز اینڈ پیزا دا پا دی کسی کی رازی ابسٹریکل ہسٹری وہی پاس میڈیکل ہسٹری وائڈ گین اینڈ پریگنینسی منگا تبیا ابسٹریکل ہسٹری چکل منگا اخلو نو پاس میڈیکل ہسٹری وائڈ گین ان پریگنسی مخ کی چکم بیبی آگے کی سونا وائڈ گین شوے کرن ڈائٹری انٹیک پیٹرن وس کرن موجودہ چکم ڈائٹری پیٹرن آگے سنگ دے وٹامن منرل اور ہربل انٹیک وٹامن منرل ہربل انٹیک کی سنگ دے کیفین اینڈ ادر فلوئڈز دغا یوز کے نہ یوز کے نازیا وامٹنگ اینڈ ہارٹ بن دغا و تشت دے نازیا وامٹنگ ہارٹ بن اور ول کانسٹیپیشن ندی پر بارہ کی تمنگ سکو ہسٹری آخلو ابسٹریکل فزیکل ایگزام دا ایگزام مونگا سنگ رکھ کے اس دی کی سوئی وہی لو پریگنینسی وائٹ لو میٹرنل وائٹ ہو لو پریگنینسی لو پری پریگنینسی وائٹ بھائی منگ سرا لو میٹرنل وائٹ بھائی گین کی منگ سرا اور بل پدی کی سوئی گین اور دا ریسک فیکٹر دیو تا ریسک فیکٹر سکے دیشی ریسک فیکٹر نو پدی کی ریسک فیکٹر وہی انٹروٹرین گراوت اور ریٹارڈیشن لو برتھ ویٹ بیبی دغه ماشوم چې کوم پیدا کیږي دغه بسې لو برتھ ویٹ بای انکریز د انسیډنس اف د پیرنټل ډیت او دغه پیرنټل چې کوم دغه د دې څه کې دی چې د انسیډنس خطر کې دی چې د ډیت وته کاس شي د ایوریج برتھ ویٹ 3.5 کیجی او دا ویلیو ځان ته څه کوي ایم سی کیوز په تور یاد ساتي چې ایوریج برتھ ویٹ د بیبی سونه دی 3.5 کیجی ترو د رینج اف نارمل بیټوین 2.5 نواله او 4.5 فور چې کوم دا هغه موږ سره د بیبی وایډ دی خو ایوریج موږ سونه اخلو 3.5 آل اباؤٹ 5% نیو بان ویل فیل ان ٹو دس رینج نیڈ ٹو اسیس پری پریگننسی وایډ گین بی ایم آئی موږ ګورو کرنٹ وایډ سونه دی بی ایم آئی وایډ گین فرام پریویس وزٹ په مخکې وزٹ کې سونه وایډ گین شوی وایډ گین ڈیورنگ پریگننسی نو اوس ڈیورنگ پریگننسی سونه وایډ موږ سره څه کیږي گین کیږي دغه موږ صدا کوو نو وایي پدې کې وایي اٹ از نیو نیچرل اینڈ نیسیسری گین دا وائٹ ڈیورنگ پریگنینسی ایز یوٹرس پلوسینٹا بریس بلڈ والیوم اینڈ فلوئڈ آف فٹ انکریز